السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشای نن جمعه د سوار لسو ادریل مریض کال د اسد د میاشتې دولسمه چې د 2024 میلادي کال د اګست د میاشتې دویمې نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستان وایي امنیت شورا د افغانستان له خاورې د ترهګرو د بریدونو په اړه د پاکستان دریځ تایید کړ. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د خوندي پټنځایونو په اړه د دغه هیواد دریځ تایید کړی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویاندي ویلي چې د امنیت شورا تایید کړي چې د پاکستانی طالبانو تحریک جنګیالي په افغانستان کې روزل کیږي. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویاندي ممتاز زهرا بلوچ په پنجشنبې په ورځ په اسلام آباد کې یوې خبري غونډې ته وویل چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په راپور کې ویل شوي چې پاکستانی طالبانو تحریک د سیمې لپاره یو نوی ګواښ بلل کیږي او د نورو د سیمه ییزو ترهګرو ډلو لپاره د چترۍ په توګه کار کوي. د پاکستان بهرنیو چارو د وزارت ویاندي یو ځل بیا له افغان طالبانو وغوښتل چې د پاکستان طالبانو تحریک د په ګډون د توریستي ډلو پر ضد سمدستي اغیزمن او قوي اقدامات ترسره کړي. زهرا بلوچ ټینګار کړی چې افغان طالبان باید دا یقیني کړي چې دغه هیواد خاوره د پاکستان پر ضد د توریستي فعالیتونو لپاره نه کارول کیږي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د راپور له مخې پاکستان په تیرو څو میاشتو کې د سب باندې 800 ترهګرو بریدونو شاهد دی. دغه سازمان زیاتوي چې له افغانستان څخه د ترهګرو ګواښونو د ملګرو ملتونو د یو شمېر غړو هیوادونو اندېښنې زیاتې کړي دي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په راپور کې ویل شوي چې د پاکستاني طالبانو او افغان طالبانو ملاتړ او همکاري د جنګیالیو د شریکولو او روزنیزو کمپونو په برخه کې زیاته شوې ده. تر دې مخکې پاکستان په وار وار افغان طالبانو په افغانستان کې پاکستاني طالبانو تحریک غړو ته د پټنځایونو په برابرولو تورن کړي دي، خو دا هغه تورونه دي چې افغان طالبانو تل رد کړي دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر قطر ته د خپل سفر په لړ کې په دوحه کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر څخه لیدنه وکړه او د مسؤلینو فعالیتونه یې وارزول. په پیل کې په دوحه کې د اسلامي امارت د دفتر مشر سهیل شاهین د اړوندو چارو لاسته راوړنو او ستونزو جزئیات له مولوي عبدالکبیر سره شریک کړل او زیاته کړه چې د پخوا په پرتله یې د یو شمېر هیوادونو او بنسټونو له استازو سره اړیکې پراخې شوې دي. ښاغلی شاهین زیاته کړي هغه هیوادونه چې سفارتونه یې په کابل کې فعال نه دي، د یو لړ مسایلو او دو اړخیزو اړیکو په هکله په دوحه کې د اسلامي امارت سیاسي دفتر سره په اړیکه کې دي. مولوي عبدالکبیر په دوحه کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر د چارو ستاینه وکړه او د یاد دفتر ارزښت ته په اشاره وویل. د افغانستان اسلامي امارت سیاسي دفتر د اسلامي امارت د سیاسي اړیکو د پراختیا په برخه کې اغیزناکه ونډه لري او د یو لړ مسایلو د حل او پرمختګ په برخه کې رول له پامه نشي غورځول کېدی. مولوي عبدالکبیر په پای کې د چارو د پراختیا او ځینو نورو اړوندو مسایلو په اړه د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مسؤلینو ته یو لړ سپارښتنې وکړې. په خیبر پختونخوا کې د قاضیانو په یوې ډله برید کې دوه امنیتي پوځیان وژل شوي دي. په خیبر پختونخوا په ټانګ سیمه کې د قاضیانو پر یوې ډلې وسلوالو برید کړی چې د لومړنیو معلوماتو له مخې دغه برید په پایله کې لږ تر لږه دوه هغه امنیتي پوځیان وژل شوي چې دغو قاضیانو امنیت نیولی و. له بل پلوه نن سهار په خیبر پختونخوا کې ناپیژاندو وسلوالو یو ټرافیک پولیس هم په نښه کړی دی. د ځایي پولیسو په وینا دغه پیښه د لکې مروت په مندراخیلو سیمه کې شوې ده. ځایي پولیس وایي پیښه هغه مهال وشوه چې نوموړی د دندې په لور روان و او ناپیژاندو وسلوالو پرې برید وکړ. لا تر اوسه د دغو دوو پیښو پړپ کومې وسلوالې ډلې په غاړه نه ده اخیستې. پاکستان او ترکمنستان د افغانستان له لارې د ټپي پروژې د چارو چټکولو پریکړه کړې. د پاکستان د پیټرولو وزیر وایي له ترکمنستان سره د ټپي پروژې په برخه کې د ګډې همکارۍ لپاره پرمختګ شوی او له مخې به یې د دې پروژې د پلي کولو چارې چټکې شي. مصدق ملک وایي دا پریکړه پلازمینې اسلام آباد ته د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر رشید مرادوب په دوه ورځنۍ لیدنه کې شوې ده.
د پاکستان رادیو په یو خبر کې د نوموړي له قوله ویلي چې په دغو خبرو کې د اقتصادي وصلتوب او د انرژۍ اړتیا د خوندیتوب لپاره ټپي پروژه کې د ګډې همکارۍ لپاره ځانګړی پرمختګ شوی دی او دې سره به د دې پروژې د پلي کولو چارې چټکې شي. د ترکمنستان بهرنیو چارو وزیر تیره اونۍ پاکستان ته د یو پلاوي په مشرۍ تللی و. ټپي پروژه د ترکمنستان لویدیځ کې له ګلیګیشن پیلیږي، د افغانستان له هرات او کندهار په تیرېدو سره د پاکستان کوټې او ملتان ته رسیږي او بیا د هند لویدیځ کې د فیدلیکا ته رسیږي. د دې پروژې د پلي کولو خبرې د اسلامي عمارت لومړنۍ واکمنۍ کې په 1990 کلونو کې پیل شوې وې. د دې پروژې د رسمي کار پیل د 2015 کال په ډسمبر کې د ترکمنستان پلازمینه اشکآباد کې د افغان ولسمشر اشرف غنی، د پاکستان د هغه وخت لومړي وزیر نواز شریف او هندي او ترکمن مشرانو لخوا پرانیستل شو. تمه وه چې د 10 میلیارد ډالرو په ارزښت د 1300 کیلومتره اوږده پروژه په 2019 کال کې پلی شي، خو په افغانستان کې د ناامنۍ له امله تر اوسه د کاغذ پر مخ پاتې ده. نظری وایي ځانګړي قوتونه د اسلامي عمارت د رسمیت پیژندنې خنډ دي. د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال د اماراتي ادارو د یو کلنو لاسته راوړنو د تشریح په پروګرام کې وایي ځینې قوتونه د خپلو سیاسي موخو لپاره د اسلامي عمارت د رسمیت پیژندلو مخه نیسي. د عبداللطیف نظری په وینا چې د اسلامي عمارت په رسمیت پیژندله د افغانستان په اړه د ناسمو معلوماتو د خپرېدو لامل شوي دي. د اقتصاد وزارت مسلکي معین عبداللطیف نظری وایي سره له دې چې موږ دا شرایط پوره کړي او اختیارات لرو چې باید په رسمیت وپیژندل شو، ځانګړي قوتونه له خپل ځانګړو سیاسي موخو سره دغه بهیر پر وړاندې خنډ ګرځي. تاسې پوهیږئ چې ځینې وخت ځینې شیان د ملګرو ملتونو د سازمان د منشور له مخې نه وي تثبیت شي، بیا یې فعالیت محدود وي. د اقتصاد وزارت مرستیال د تهران او کابل ترمنځ د حقابې مسالې ته په اشارې سره زیاتوي چې اسلامي عمارت له ګاونډیو هیوادونو سره د کړکیو د زیاتولو پلوي نه دی، بلکې د ملي سرچینو مدیریت د اسلامي عمارت له لومړیتوبونو دي. هغه زیاته کړه چې اسلامي عمارت هیڅکله دا هڅه نه ده کړې چې له خپلو ګاونډیو هیوادونو سره ترنګالتیاوې رامنځته کړي، خو د ملي ګټو ساتنه زموږ حق دی، هیڅوک باید په دغه برخه کې پر موږ نیوکه ونه کړي. له دې سره هم مهاله د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي د اسلامي عمارت د رسمیت پیژندنې په تړاو بېلابېل لیدلوري لري. د سیاسي چارو شنونکي عزیز معراج وایي د نړۍ له شرایطو سره به سازش وکړو او په اداراتو کې به د افغانانو د غوښتنو پر بنسټ اطلاعات راوړي، لکه د اساسي قانون رامنځته کول، مسلکي خلکو جوړه کابینه، ښځو ته کار اجازه او د نجونو پر مخ له شپږم ټولګي پورته ښوونځیو پرانیسته. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي عمارت له واکمنۍ 3 کاله تیریږي، خو د هیڅ هیواد له لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی. او د ټولګي وروستی راپور دا چې ایراني ډیپلوماټ وایي له طالبانو سره د اړیکو په لړ ډیر پیچلی کار دی. د ایران بهرنیو چارو وزارت سلاحکار د اسلامي عمارت د رئیس الوزرا مرستیال عبدالکبیر سره تر خبرو وروسته ویلي چې اسلامي عمارت سره د اړیکو مدیریت کول خورا پیچلی او په سیاسي او ډیپلوماتیکو اړیکو کې تر ټولو سخت مدیریت دی. رسول مساوی وایي په ایران او افغانستان کې د کورنیو او بهرنیو ننګونو لپاره لاملونه بیخي زیات دي. اغلی مسوی په خپل اکسپانه لیکلی چې اسلامي امارت او ایران په لوړه کچه د یو بل سره د اړیکو د مدیریت کولو په برخه کې ستراتیژیک ارزښت ژمن دي. دغه ایراني ډیپلومات د ننګونو لاملونو ته اشاره کړې چې د هغه په خبره کې دی چې د ایران او اسلامي امارت ترمنځ ویجړونکي اغیزې ولري. که څه هم چې ایران د اسلامي امارت حکومت د نورو هیوادونو په څیر په رسمیت نه دی پیژندلی، خو د اسلامي امارت سره نږدې راشه درسره لري. د اسلامي عمارت د رئیس الوزرا مرستیال د ایران بهرنیو چارو وزارت له سلاحکار سره د ایران د ولسمشر مسعود پازشکیان د لوړې د مراسمو په څنډو کې خبرې اترې کړې دي. مولوي عبدالکبیر د پنجشنبې په ورځ د حماس ډلې د سیاسي دفتر د مشر اسماعیل هانیا د جنازې په مراسمو کې د ګډون لپاره چې په تهران کې شهید شوی و له ایران قطر ته رسېدلی او د اسماعیل هانیا د جنازې په مراسمو کې ګډون